خیستا وطن خیستا خار نن بمنگ تذکرہ کو د کوټه خار د خیستا وطن پاکستان د دې خار نه هر کس هر سړی واقف دی د دې شنه باغونه او خوا او شا د غرونو خایست د هر کس توجه خپل ځان ته اړوي د دیزی خوراک او د دیزی د خلکو ملمستیا خپل ځان ته یو مثال لري اوس په کوټه کې شروع کیږي په نهم لسم او په یولسم جون باندې ویم پراپرٹی ایکسپو دی پراپرٹی ایکسپو تا منگا یعنی وراثت ریئل اسٹیٹ ہوم ستاسو خار کوئٹا تا ستاسو ملمستیا لپاره در روان دی منگ در وڑو زمن خپل پروجیکٹ یعنی د مینر ویلاز او د گرینوکین فارم ہاؤس د بلوچستان سیمې د خلکو لپاره یو ښکلی او غټه موقع چرته تاسو پوره کولی شئ خپل خوابونه او ارمانونه زمونږ سره خیسته ویلاز او خیسته فارم هاوسز ستاسو د سبا لپاره فایده مند او مفید جوړېدلی شي نن زمونږ سره رابطه وکړئ او په کوټه ښار کې زمونږ مېلمانه شئ